बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू अलराजी एकेडमी زي بختیار خان او نن چې کی میز لیکچر دی هغه فونټ باره شته او فونټ چې میز تقریبا پریویس لیکچر شه بولد ایټالیک او انډرلاین او فونټ سایز او فونټ یعنی فونټس چینج کول او ان علاوه د فونټ کلر چینج کول نو دا میز پریویس ویډیو شه الریډي ویلی دی او چا پریویس ویډیو نوی کتلی یعنی مخکې کی ما ویډیو د دینه نو هغه تاسو نوی کتل نو اول هغه وخت بیا چې کی دی ویډیو درشي او دین علاوه چا اوسه پرې چینل نوی سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ چینل سبسکرایب کړئ او مخکې ملګری سره شیر کړئ چې څه کی چاته فائدہ وشي اچھا نو پریویس لیکچر شې دا سیمپل دا ویلی چې فار ایگزامپل دا ټیکست مې لیکل و الراده اکیډمي نو دا چې کی دا فونټ چینج کوو سایز کوو فار ایگزامپل فونټ مې غټ کړ 48 ته ورسول او دې چې کی بلاګر وفصل او ان علاوه چې کی د مې کلر چینج کو دا شو بلو او ان علاوه چې کی دا مې بولډ کړ او لشکي بولډ مطلب چې دا سي غټ شو او بیا چې کی ایټالیک شو او ایټالیک نه واسه کی انډرلاین ٹھیک ہے انډرلاین مې چې کی مختلف قسم لګوي ٹھیک تو نو دا چینج مې کړی اچھا دین علاوه مې سره یو سټرایکر تھرو دی سټرایکر تھرو مې چیرته اس کوي اکثر مشکله بیناری ډیزاین کوي یا د فلایر وغیرہ ډیزاین کوي یا د اکثر په بوکس وکړي کله ډیزاین کوي نو شي مې سره سټرایکر تھرو ورته نو سټرایکر تھرو مې سره په آنلاین چیرته استعمالوي فار ایگزامپل تاسو یو مثال شای په امازون باندې نو امازون چې کی کدا تاسو وې نه چې له تاسو کولش کی نو دا پرایس څنګه دا پرایس کې کیم دی دا ماشینایز پرایس او اوس کې کیم کرنٹ پرایس هغه څه کی $5.23 دی او ماشین کې چې $50 یعنی 24% کې اف شوی دی ان علاوه چې بل یو مثال لګا چې فار ایگزامپل ماشین کې پرایس وو نو هغه $79 وو اوس کې کیم دی $49 دی درنګ $149 مو اوس دی $99 دې مطلب دا چې د میسټیک اکثر چې کله سیل په لاګي په وشونه بیا ملي اته پاتې کې پایي کراس ولګي په ماشینای ریټونه اوس کې په نوې ریټونه چې آلش کې غاټ نو دا راګي به خو دلته دا سیل لګواشي فار ایگزامپل ځلیکو چې RS 200 بلکې 2050 او دا نشکی زه غټاو معمولی چې مطلب پاتہ لاګي او دینه سپیکی سایز مې وشکې اچھا او دینه بس کې ځل لیکو چې RS 3000 ٹھیک شه نو دا پرایس کې موږ چې دا ماشینای پرایس او دا چې دا اوس پرایس څنګه پرایس نو دې ته مې کې سایز نشکی وړي کې کو چې پہچان دې پرا او دا سیمپل ارټیکس مطلب غاټ وړي کې خو دا چې دا ماشینای پرایس زه چې کسمی کسي دا ماشینای پرایس نو زه برس کې دا سټرایک تھرو وره او کله چې کی نشکی ریډ کول نو چې کی او یا به تروي او دا نشکی نشکی گرین کلر نو دا نشکی یا به تروي یعنی دې مطلب څه کې او سره نشکی فلای دي ٹھیک شه نو سټرایک تر مې سټرایک اثر راځي کوي اچھا دینه بعد اس کې سټرایک ته نه ودا ایکس یعنی سبسکرپٹ ہوتا ہے او مطلب بیس ہوتا ہے اکثر نو بیس اکثر میتھمیٹکس یوز کی یو بیس یو پاور او اکثر میتھمیٹکس میں دا ہے A1 A2 A3 A4 دا سے یا 10 کی پاور 0 10 کی پاور 2 10 کی پاور 3 دا سے نو دا سے مختلف کی طریقے سے ملے اس کا شی فار ایگزامپل میں اکثر لاک بیس 10 لکھی سی شو نو لاک بیس 10 کلر دا سوری کو نو 10 سے کی آٹومیٹکلی simple this are the underline से خلینا مجھے پتہ لگی اچھا تو سمجھ سلیکشن دے ضروری ہے نو مجھے کہ دا سلیکٹ نو دیو نے صحیح مت دا پچا دے صرف خلی دا بیس شي نو زو سمپل سے کہ دا بیس ہویا یعنی سبسکرپٹ ہویا تو سمجھ زوم کون کہ زوم کی پتہ تا ہوئی نو دا بیس ہے اور دا سے کی پاور ہے یعنی سپرسکرپٹ دا سبسکرپٹ ہے دا سپرسکرپٹ دا میں سلیکٹ کو ان بعد سے دا میں کلک کرنا آٹومیٹکلی سے کی دا لون دے یعنی تاسو لې شي لکه کی بیس او دا سے کی لش کی نور ہو اور کی گواہی مطلب تو خپل ډیزاین مطابق چې پاتہ تا لګي ٹھیک تو اچھا او کله یې چې اکثر مې دا کی چې ففت
دا سترایکر تو ایکټ دی تاسو مې چې کله ایکټ وي به اوس کې دا لګي نو دا ایکټ نه وبس اینا بس کې لیکم فیفت او فیفت دلته پاور خپل چې کېږي چې دا ډیفاین دی او که زه ولیکم چې 10 کی پاور 2 نو 10 کی پاور چې 2 نو راکېږي 10 کی پاور 2 نو 2 د په څورو نو دې د په څه کې سوپرسکرپټ لګو نو اوس څه لګي دا چې کې دا 10 کی پاور 2 دی یا زه لیکم چې رښتیا دا سایز غټاو تاسو له x کی پاور 2 نو s की पावर से तो नहीं कि ना तो मैसेज सेलेक्ट करना हो सके सुपरस्क्रिप्ट में नो जैसे कि कुसा आ वन तो दैट्स मेक सिर्फ डिफरेंस होता है स्ट्राइकर तो सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट नो दैट मींस कि असर को मैथमेटिक्स राशि में रिस्क भी दा दवा है अच्छा दिना बस कि दवा इंक्रीज और डिक्रीज की कीमत है ना इंक्रीज डिक्रीज दवा 10 चर की फॉर एग्जांपल दवा की कीमत वाले का ना लगा उस 8 9 10 जैसे यू वाले ग्रुप है نو دا څه کې ډایرکټ څه تاسو کې یو شای غټوي لکه زه دا انکریز وای مطلب لږ غټوي نو دا څه کې اتوماتیکلی غټي ته ته دې ضرورت نشته دا آن کې دینه غټوي او دا څه کې ډایرکټ موډ کې او واځي کې د شارټکټ کې کنټرول شیفټ او کې د سمال آیکن دی پر هغه اس کې دا څه دې اېره ته پته نه یې سړي او چلو چې نو ته اس کې شارټکټ شته ٹھیک ہے अच्छा नो نن دې پرسې کې دې چې دا کافي دی او نیکسټ ویډیو کې مې دا بقیا افیکټ لشکې کولای شي د افیکټ او هایلایټ او چینج کې څه نه دا مې څه کې یې په نیکسټ ویډیو نو اوس پر چا سبسکرایب کړئ نه سبسکرایب کړئ او مته شیر کړئ چې تاسو کې فائدہ وشي او څه چا کوېسچن یا کمنټ شي مته منشن کړئ اوکے الله حافظ